Bismillahirrahmanirrahim. Today topic is damping. What is damp oscillation or damping? So damping is taken from the Greek words. Okay, damp, damping, damp. Say that. Okay, this is the history. Now, what is the meaning of damping? Damping means reduce effect. When the any effect is reduced, then it causes damping. Okay, so that the definition is, where any effect that tends to reduce the amplitude of vibrating body, actually it is a tendency of effect to reduce its amplitude. Yani matlab da ek andar diagram de masara de diagram ki masada simple pendulum ne da chikar ziyad chi force pe sewa chi restoring force kana da is zero be aro rakami ki rakami ye tafridi pa khala de rakami do to be mung damping wayo sahi da ye sumra past ra shu da ro rakami ki rakami ki rakami ki akhiri dal tarashi ne tum damping wayo ne graphically da khabar mung ko kana ki da masara x y coordinate system ne badi ki chikar sta sara body oscillation sewa kai دې خبرې مطلب دی چې ورې بده کې ډمپینګ ډیر کمی ښه لوی ورې دا خبره نوٹ کړئ نو ډمپینګ دې ټیم کې تاسو ری سیوارې نو زیات ډګراپ ته بیا کپرس کوي ته ریزیسټنس راځي مخې ته کنه یی ریزیسټنس وت راځي نو ګراب بیا ورو کمیږي ولته بیا میډل ډمپینګ شي نه سم مطلب لګ درمیان شي او بیا چې بیخي ستر کم چې رقم چې داسې شنو های ډمپینګ شي نو های ډمپینګ کې ستا کم بوج جو غیستا کم شي ډیر دغه ته موږ ډمپینګ وایو A practical example دار ہے کہ نا فریٹیکل بیس پانی چی دا زمون سرا یو ٹائر دے او دے ٹائر سرا لتے کہ سپرنگ دے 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 کپر اس کا دا سپرنگ دے ٹائر سپا دی بیس پانی لے لگی دلی کہ نا چی دا ٹائر کلا یو کڈی لور شی یادی سی مخیل سا فرنٹ ہائی سیز لور شی در آگے سرا جمپ ہوئی کہ نا نو آگا جمپ چی کم زور دے نو آگا دی سپرنگ تا پروائیڈ کی چکر سپرنگ تا پروائیڈ کی نو آگا کم بوج دے جا سپرنگ باگی با بیس آسیلیٹ شی چی آسیلیٹ شی نو آگا ٹائرز ون زور سپرنگ والی نور چی کم گاڑی کی سوگ ناسی گا نا کاغا اینی کائنڈ اپس دغی نو آگا بیا مونگا دس ہٹ کی گو دیرنا یعنی بی ایم ڈبلیو شو وی گو شو لکے دی گاڑی کی دس سسٹمی چی دا ون ڈمپنگ سسٹم یو نو باڈی پہ کی بس سموتھ ناستے کنا سا پرابلم ہوتا نرازی کم لگ زریس چی کم کارزی کنا لکا دی ہائی ڈمپنگ یہ لگزریس کار دا بی ایم ڈبلیو شو یا دا نورز گاڑی شو کنا نو دا ڈمپنگ دا دا پارا خی چی دا افیکٹ ریڈیوس کئی صحیح ده دا ډیر بیسټ دا غری او بل خبر دا چې کومه کاینټیک انرژي ده کنه هغه لاس کوي کاینټیک انرژي کومه کمای او دا چې کاینټیک انرژي کمای جو ویلاسټی هم وسرو کمیږي او دې ته موږ وایو ډمپینګ ها دا فرست ایئر فزکس ته دین ان شاء الله سی یو نیکسټ لیکچر